دسپین قرآن سرکڑم مینا مسلمان یما شکر دیستا پلا روان یما دسپین قرآن سرکڑم مینا مسلمان یما شکر دیستا پلا روان یما شکر دیستا پلا روان یما شکر گڑی چھتی بندہ یما شکر دڑی چھتی بندہ یما پروام نشتک غریب یما و کخان یما شکر دستا پلا روان یما دسپین قرآن سرکڑم مینا مسلمان یما شکر دستا پلا روان یما شکر دستا پلا روان یما خیر کنڑی می ترہ گر زمانون کئی دا حدیث و دا قرآن یما شکر دستا پلا روان یما دسپین قرآن سرکڑم مینا مسلمان یما شکر دستا پلا روان یما شکر دستا پلا روان یما ای خدای استا پفاک مینا باندی ای خدای استا پفاک مینا باندی تیر د دنیا د مال دولت او د خپل ځان یما شکر دستا پلا روان یما د سپین قرآن سرکړم مینا مسلمان یما شکر دستا پلا روان یما شکر دستا پلا روان یما دادر دا مور او دا پلار مون دا چا خودلے دا دے عالم او دے مدرسے او دے قرآن خودلے کدیا مدرسہ دلتا نوے دا عالم دلتا نوے دا مولا دلتا نوے نو پا ماو پا انگریز کی سب پارا پلا پا ماو پا غربی کی سب پارا پلا ما پا منن پلار او مور دا لاس نیولے چھوزے دا پلا څو کاله مخکې برطانیه کې یو سروې شوی وه هغه سروې دا شوی وه هلته دا زنانه یو هغه هم دا ښکاري سپي ساتي نو د زنانه و نه تپوس شو ټول برطانیه کې سوال چې په یو وخت کې ستا پلار بیمار شي خاوند هم بیمار شي او سپی دې هم بیمار شي لومبی ډاکټر به چاله راولی ننام میں پی سر خدو دا جواب ورکو چی اول دا دن با مصبی لنا ہوئی تو خاور مل شو مل دی شو خود جسپی مل نشی تو جسپی مل نشو پیدا کرو لیو خاور دا نو خدا دنیا دا کرو بل بو او زمان با دا رو برو دوی دا تا سر سلی تو جن ہوئی دیتا دا انسانیت جن تا سو ویلے شی ولی ملی دا سلی تو جن سکا التا علم نشتا و التا قرآن نشتا و التا مدرسہ نشتا گنی کالی جن التا دیر دی یونرشتین التا دیر دی دا انگریزی تعلیم دیر دی سینسی حوالی سرا اگر دیر زیاد مخی لارا و قرآن نشتا جو سلی تو نشتا دا سلی تو قرآن دا یادو لارا نو سکا ما تا سا خبر ہو کرلا چنن چی مسلمان پا وافر تعداد کی دنیا کی موجود دیتا دا مرسو برکت دادا علماء برکت گلی زتا سو آسان مثال در بو کپا دی ننانی سور پلسم سدائی کے دا مولیان او تبلیغیم یو پیسلو چا
چه مدرسه بندو ده تبلیغ مرکزون بندو دعوت و تبلیغ بچه تنور کو امامتی با نکو وعظ و نسیت با نکو خلکو تا با قرآن و پیغمبر و اللہ نخیو بلکل با پابندی بس پر روزگار بکو که دا تمام طالبان و مولیان و تبلیغین با دی خبر پیسله و تو او بلکل دا دین کار پا تپا پریدی نو دا دین چی روز تا کمش پارسم سده را روانه دا تاسو نتفوز کم اگه خلق با مسلمانانی که کافر بکن ځکه شاعرم وای وطن کو خوب نه وې وطن پوسې بچا نه جړل په چغو چغو به محمد مصطفی نه جړل د الله پیغمبر په سلګو سلګو باندې صرف دو یاران دي بس او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مکی نه روان شو مدینه ته لاړل جی اغه د مدینی خلکو د اغه د پار څنګه ایثار او قربانی ورکړل او څنګه اغه خلک انصار د مدینه جوړ شول او څنګه د مسلمانانو د مسلمانانو د جماعت او د مسلمانانو د امیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اطاعت او فرمانبرداري کې خپل ځان نه واچول یو ماشوم د الله د پیغمبر د سورلین مخکې روان دي او هغه اغز کې د هغه ماشومان او د هغه زنانه د الله پیغمبر ته خوش آمدید کوي اهلا وسهلا ټکی کوي او هغه وی چې تاسو راتللې مبارک شي تاسو راتللې مبارک شي یو ورکوټه ماشوم روان دي د پیغمبر اسلام د دې سورې نه کړ مخ کې شي کله روسته شي د پیغمبر په کې نظر شو ماشوم وای ته سوکي وای جی زه د پلانې قبیله یو ماشوم ما وای پتا می ایمان راوړل دي تا سره مې ډیر زیاته محبت ته نو دلته ما نه روسته مخ کې سره کیږي وای ستا قتل ما ته ډیر شوق راکې ډیر خوان راکې وای زما سره ډیر محبت دی وای ډیر محبت مې سره سمره دی ډیر زیات دی د خپل مور او پلار نه زیات دی د خپل مور او پلار نه زیات دی د الله پیغمبر وی زمار پار د پلار سر کټ کولې شي وی ها دا الله پیغمبر اترا تو وای چې وی د پلار سر کټ کته نو چا غ روان شو د الله پیغمبر واپس تواز کو درګا ما صرف دی صحابه تو خودلا چې زما په محبت کې الله جل شانه د سي نسل الله جل شانه د جنون حد تر سوالې چې داغي عقل لا فی الحال کافی هم نه دی مسلمانانو د الله د پیغمبر په محبت کې صحابه سرونو قرض کول بیا په جنگی بدر کې په جنگی احد کې په جنگی خندق کې او په جنگی خیبر کې په جنگی تبوک کې د الله د پیغمبر تر د صحابه سمر عظیم کردار دی درې سوا او دیار له صحابه تقریبا هغه د بدر په میدان کې د کفر په مقابله کې د زر جنگی خلکو په مقابله کې او داغې د جنگی اسباب په مقابله کې بې یار او مددگار ولاړ دی مزید ان کی کوم ذکر چې د الله پیغمبر سر مبارک کی خیر او سجده کی اے اللہ د دې مجاهدینو مدد او نصرت وکا اے اللہ د دې خلق نن پاسداری وکا الله د دې نصرت لپاره ته خپل رحم او فضل راو روا اے اللہ په دې مخلوق سره د مدد وکا چې هغه په نظر نه راځي الله ک نن دې داخل ختم کړل الله نن د معاشرینا او د ځمکینا د دې خلق نسل او د دې خلق نوم ختم شو الله د قیامت د ورځې پورې با د استاد ذات او استاد اوصاف استاد نوم هغه سن کې سوق پاتې نشي او بکر صدیق پیغمبر بس کا د الله د پیغمبر دعا قابل او مقبول وی جی د الله پیغمبره د الله مدد زمونږ یقین دی چې الله به مونږ سره کوي سر چوت کې د الله پیغمبره رسول الله صلی الله علیه وسلم سر مبارک چوتای ماشاءالله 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 د دې غرونو په منځ کې د شګې یو غر دی وسوم اقه شان دی جی دی غربان دی د سپیرشتو نزول کیږي ماشاءالله دا پلانی پرشته دا د ابو جهل سر بدا کټ کئ د پلانی سر بدا کټ کئ د پلانی سر بدا کټ کئ پلانی او پدی زبان دار هغه مقتل لے دار پلانی مقتل لے دار پلانی د قتل کولو زیرې ټول زینو ته د الله پیغمبر په لاس باندې یو ورځ مخ کی اشاره وکړه او سار لچ د الله جل شانه رحم او فضل کیږي د بدر په میدان کې د مجاهدینو الله جل شانه تعاون او مدد کئ زر فرشتي الله جل شانه زمکه ترا نازلی او د اغه زر فرشتو په مهرباني باندې د اغه په ذریعہ باندې الله جل شانه د مسلمانانو مدد او نصرت په دشي طریقې سره کوي چې الله جل شانه د مسلمانانو توري خوځي او باقی حقیقت اغه الله جل شانه د فرشتو حواله کړي د اغه د کفار نصر نجدې اغه خاصول کټې کړل شي نو مسلمانانو د الله جل شانه مدد اغه صحابه سره د بدر په میدان کې الله جل شانه عام کړل شي
او د هغه مسلمانانو تعاون او مدد په دسي فرشتو سره وکړل چې هغه په نظر هم نه راتللې. تفسیر حقانی قیقانی صاحب لیکلی دی چې د بدر په میدان کې د زرو فرشتو نزول دا د قران مجید په نص سره ثابت دی، په نص قطعی سره، په مضبوط دلیل سره ثابت دی چې زر فرشتي الله جل شانه د بدر په موقع باندې ځمکې ته رالیږلي دي. خو ما د تفاسیرو او د تاریخ پاڼې واړولې، د احادیثو پاڼې مې واړولې، خو ما ته چرته واپس په صحیح دلیل سره دا معلوم نه شول چې دا فرشتي آسمان ته تللي دي. لہذا زه په دعوی سره دا وایم چې دا فرشتي بدر په میدان کې موجود دي او توري په لاس موجود دي جی. او دا غي زنده ثبوت دادې چې تاسو کې څوک د بدر میدان ته تللی وي په هغه ځکه کې چې کله د بدر میدان ته خلک لاړ شي په هغه باندې یو هیبت تاریکیږي. دا د هغه فرشتو په دغه ټیم کې، په دغه ځکه کې، په دغه مکان کې د موجود کېدلو زنده ثبوت دی، ژوندې ثبوت دی چې دا تفسیر حقانی کې حقانی صاحب لیکلی دی. هغه فرشتي نن هم زه د بدر میدان ته عملی طور باندې لاړم، یو سلور ملګری را سره و. نو چې هلته لاړلو، هلته اصحاب بدر چې کوم صحابه شهیدان شوي دي په یو چوک کې، د هغوی نمونه په یو پریم کې لګېدلي دي، هغه مو وکتل. بیا هغې سره نږدې چې هغې کومه مقبره ده د اصحاب بدر، هغې ته ورلم. هغې کې د بدر د عامو خلکو تابعین او تبع تابعین هم ډېر کسان خلق دي، دوه زمانې خلک هم پکې خلق کړي، غټه هدیره ده جی. هغه صحابو د قبرونو نه ځان له بیل کاڼو جنگله غوندې تاو ده، د ګټو نه دایرې تاو کړې ده، هلته موجود دي جی. هغه ځکه چې سړی ورشي 182 کیلومتره تقریبا د مدینې نه لرې ده، سړی په خوله باندې به قسیم راځي، واقعیت به هم راځي، تاریخ به هم راځي، هر څه به راځي. خو چې هلته ورسیږي، د بدر میدان ته ورسیږي، مسجد عریش ته ورسیږي، د بدر دغه میدان دی، هغه کوی دی، دا کوی دی، هغه کوی هغه دی چې په هغې کې ابو جهل سره د خپلو ملګرو مردار وراچولی شوی دی. هلته چې ورشي د ګټو نه کویډه کړی دی، میدان وندې کلاو میدان دی، او هغه ځی کې د انسان داخله چوٹ بند شي، دخلی نه الفاظ نه راوځي، یو عجیبه غوندې کیفیت به دې په دې اړه باندې هم تواری وي، او دا اړه به دې دغه ځی کې تنگ تنگ غوندې کیږي جی. دا حقیقت هغه اثر دی چې کوم قانی صاحب هغه په خپل کتاب کې لیکلی دی چې دا اثر د هغه فرشتو د موجودیدلو دلیل دی چې اوس هم دلته موجود دی جی. نو مسلمانانو، خبره په دې پسې کوم چې د الله جل شانو اطاعت او بندگی اختیار شي، د الله د پیغمبر د سنت و مطابق زندگی اختیار شي، بیا الله جل شانو د اسمانونو نه مدد را لیږي. د انساني مدد تعاون ته بیا ضرورت د انسان نه راځي جی. چې الله در سره مل نه وي رحمانه، کله خکرې در سره وي یک تنهای، بیا د انسان دا ظاهری طاقت دا